عالم بردار دی سخا دی شجاعت تور دی تور تیاری لری کمی سلا دی وازا لگی ضرب کفر نیازا لگی محمد عمر مجاہی دعو مری خلاف سورک و اسیازا لگی ضرب کفر نیازا لگی محمد عمر ماشي صاحب داغ حاجة زايدة بسم الله صاحب مرحوم دلت راغل ايوه او دلية داغ كم دا كتوالي او دا اجراز بان سيتير كلا ايوه داغ اسراي او داغ داغ سيدا حاجة اسراي دا داغ پلاستيك چه تيرا داغ كونتا كي ملاسي بوسي داغ نو دلت دا امریکایانو شتو هم دير زياد هو او داغ زايد شوه داغ بيلر دروازان او مخي دا امریکایانو پشتون كي دا زايد نو دا غي الاوه دروازه چې نو دا ته امریکایان دا چې راکړل مکلل یعنی تر امریکایان باندې فار اسم وانی نه و نز مو فکر باندې بل دا چې پیرا او شی ولاړ چې د دې څو په سو وای او خلا کې نمدا سبشتن چې و هغه د تلو څومره وخت مولا عمر رحمه الله دل تیر کړه هغه باندې خپل د خپل ځای تابع سره دا په کته دا دا هغه ځای چې تقریبا امریکایي امپراتورۍ له دې ځای نه وران شام بسم الله او نن دلته بل څوک راغلی د نرا کلاس وای د دې زموږ د خپل کور خلکو ما چې وای دلته هیڅوک هم نه دی راغلی نه زموږ قریب راغلی نه یو بل راغلی نه بل راغلی ده فقط موږ یو څو پنځه ورونو سره خبر وو د هغه ځای چې د هغه ځای نه د پیری او کار چې نه پوښتنه هغه مو دا څار نه کوي خو بس نو کومه هم څه نه دا چې ټول هغه یو تاسو دا غوښته باندې دوی نه ده شته دغه ځای نه دوری دا ورځ نه ده چې د شپې ورو شایته راشه سو دی په خپل دا ور دي کاوه دا خو چې لدی جن په دې اتنیم کولونو کې باندې څه خینه نه وته باندې بیا هم مینه غربیانو ته هغه څوک چې عصریاتو باندې عقیده لري د دغه جن ټول امریکا ماته سوي دا بيخي د نه منلو خبر ده او دی هر انسان هر مسلمان باید دغه عقیده ولري چې یو څوک چې په چا کامیابیږي هغه په ایمان او په عقیده باندې کامیابیږي کنی دلته لوی بیز ته ویل چې بيخي ډېر غټ دی خبره تعجبه خبره فلاده د حماسي صاحب زه خپل د داسانی شاید ام فلسطین ته وکړم او لا غي صدای صاحب دغه ځای کې هغه دغه نفر د خپل چې فوټو په دغه ځای کې تقریبا دا شپه راغلی د چې شل امریکایان دی راغلی لاس مو کوم بدل ته او پنځو د پنځه لس تیم راغلی لاس تیم راغو خو داش مختلف مختلف ځای راغلی او نو خو دوی هم د راغلی خو لله الحمد دغه ځای ته د امریکایي راغلی دا خو لله الحمد د دغه ځای پر وسط کوم خارج څه نه راغلی او چې ته نه درنه امریکایي سره یان دي تخیان راغلی دي خارجي نه راغلی نو دا هم پر دغه باندې دا چې د ناس سره هم د خپل کرامت دا کوي دا نه نبی عليه السلام یو
رښتیا کړې دغه دی دغه ځای نو خو دای می فقط د لپاره چې د دی او د دی وکړ و خو بل دا کوم راټول د جوړ کړی دا د ناس محمد لپاره دا کوم چې د جوړ کړی د خاص تاسو د لپاره د ناس محمد لپاره او یو بل وخت دا د را جوړ کړی صد اخلاص نو دا ځای د ناس محمد دا غا کټو دا غا کیا کوله هغه دا غا معلوم دي نشانه نو خو نو د اشیا نه دی پاته د پښ د دا ځای د مینتا او د دا مجلو یا پلیډ او در پنځم نسته و نو هغه ګورې دی چې بولی چې دغه چا په دغه وخت په دې خونه کې استغفار فدین نه درو یا دغه وخت هغه چا مست کې پېمې د دې صفاکس په هغه وخت نه است د دغه کوټینه الحمدلله د امریکایي شغال د غرب لوی امپراتوري چې مات سوي د دې کوټینه سوي او خلکو به ویل چې مولا عمر رحمه الله امیر المؤمنین مولا عمر رحمه الله پاکستان ته تللی و چیرې اوسېدلی ده د دغه چې د عمري صاحب ورور ده دغه لوی سعادت الله دوی ته نصیب کړی ده چې اته نیم کال یو ورې په دغه کوټه کې تیر کړی دی او درې نیم کال تا ویل چې نورې بل دی چې هغه د دوی مربوط دی ورسره تیر کړی دی نو الله دې دغه لوی قرباني تاسو ته قبول کړي او دا الله په تاسو یو لوی احسان کړی چې دومره لوی افغانستان کې تاسو دلته راغلی دا بیخي ډېر لوی انعام د الله مو قرباني قبول کړه بیا د دغه زابل ولایت خلکو ته بیا د سیوري ولسوالۍ خلکو ته یعنی غریب کلی ده دومره لوی قرباني کړې ده لوی داد مولا عمر رحمه الله امیر المؤمنین مولا عمر رحمه الله دغه تبلخی دی او بیخی دیر عادی دی مولیس تلاس ببانی بخوا یعنی دیر عادی چبلخی دی چه مولیس دلت من تویلی چه دا بدب خو کولی نو خپل عصر لوی امام لوی مجدد او د غربي خلاف مقابله چې کوله په دغه تبلیغ کې کړی الحمدلله د مونږ لپاره یو لوی افتخار ده او دغه کور ولا چې ده کړی د الله دې د قرباني قبول کړي او دا به ان شاء الله د افغانستان په موزیم کې کې خدود کې ورځ د قیامت پورې ان شاء الله چې د اسلام یو دا به یو تاریخ وي د ټولو مسلمانانو لپاره به تاریخ وي او د وینیا خلک چې غربي پلوه خلک دي غربي فکر لري چې مونته د مادیاتو خلق ویل مون د مادیاتو خلق نه یو د الهیاتو خلق یو دغه زړو چپلخو کې امریکایانو ته ماته ورکړی ده الله دې رحم ور باندې وکړي الله دې د قربانی قبول وګرځوي ا